بسم اللہ الرحمن الرحیم کتن کو دی وقت چې سو کوم دا ویډیو ګوره د زر زر شیر کې چې هغه پلار تورسی خو چې هغه پلار واقعي رحم دل وی او دا بچی خپل بچی ګړي نو چې هغه د پتو لیک چې بچی د لبخان شیرپو په دفتر کې دی یا لبخان شیرپو سره دی نو ضرور دا مخ کې شیر کې دا دوه ماشومان دي دا د مشر چې کوم دی راوستل او دې زه تیرا وستل او مشر کوم دی کېرته ملو شو دا درته زم کور سره راغلم زم کور سره راغلم او کور زم اګور را پاس ور ملا واړ دی چې مون په درتي و ونه شو تاسو سره وایو کا نو مې بس ما سره به خوشاله مور پلاټ پاتې ورو ورو کا کتون کوم ته وختي او پلار دغه کو ویره دو بچی دی او بس زی در ولم او دغه دی هغه دی نو مارتی ری ولا نو کی دی چې هغه اوس تی په دې محله کې پری خو وزه کړه ما خبر وکړه چې ری هغه پلار وی نو مونږ یې خو ساتل شو مونږ سره مدرسه شته یتیم خانه شته کور شته ار څه شته دی دا باندې خو هر دا ماشومان نه شي بچی ستانم سدي ماریا ستانم سدي بچی ها ها استا سمور چا وجه لیدا ها مورم چا وجه لیدا مورم جون ده زر زر وای بیا زر زر وای خیر دی ها مورم لدا تاسو ما جو کی ها ها تاسو پلار دلته پری خو له ها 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 کتون کو بس خبره واضحه شو ها خبره واضحه شو یو پلار وې ته بچو تنګ مې پوری مال را ولا سره مرت لا یو دا تخیم غوړي دا کلیر کټ خبره ده او دا هغه بچی دی چې دا رفاقت الله بلورز هغه مور او چې کور نم دو جنازې وتلې دي هغه ما شومان ته ګوره دی مسر بل لیډی ویډیو بوي صحیح ده نه ګور څه دغه د څه دغه ورکه چې پلاړ له ګراش چې دا وې له ګراش چې بیا سفر نه نه مشه دی سړی ما سره خبرې کوم سره ویډیو شته نمبر شته ما تاسو د دې پروګرام نه مخکې وې کنه چې یو پلاړ وې چې دوه بچي مورتي چې پوری زما دفتر تراوله وہ دس ظالم پلار چلے گا تیس دس پلار کے پریک دے حکومات ہے والا کے کہنا نو دا اخر تا تے ملو شو بل چاتا ملو شو نو دی سر بسو سر دے معاشرے تصویر خو چیو پلار پزوی با دے تان شی سر دا تصویر خو بچی نہ بہا پکی گیا دا ماما دی مشتا پتی زی مال خطا کھا کھنے لے زمون یتیم خانہ شتا زے کور دم بوت لے شل زو شپ پس سر دا پلار مور دا شی نو زی بیا حلم لگا او شی سر دا پلار مور وے تمرا شی بس صحیح بس نه حساباله یار مور هیڅ دغه چمشت نه کړه د دشمنه خبر نه دی تیرې ورې دی کې دې کې دې جنازي وته لیدې دې کور نه دوا با خاص تاسو ډیره مننه او تاسو نه چاته پوز کو تاسو زموږ ورنه ختم شي مونږ سره دی ښا دا ما شومان مونږ سره دی صحیح ده دا ما شومان مونږ سره په یتیم خانه کې بسیره بچي ښا تاسو به نن خپل شاپینګ خپل کپړې ورسب وانو ښا ښا صحیح ده جاړي بنور نه ښا وي ګډه نه بجاړي کتر کو بیا هم خیر دی شک د پاره مخ کې شعر کې ښه دوی مور چا ویشتې ده د دې مشره خور چې کومه ده هغه چا تختولې وه اوس هم هغه تختېدلې ده او بیا هغه کس لږې شو نو دوی له مور هم ویشتلې یا یې بل څوک هم ویشته که نه نو څه درې جنازې دغه کور نه په دې کې وتلې نو مخ کې شعر کې مننه خوشحاله اوسې.